और ये इसलिए कि यहाँ से 50-50 कोस दूर गांव में जब बेचारा कुरोता है तो माँ कहती है बेटी सो जा नहीं तो गब्बर सिंह आ जाएगा। सहर की अमलियांस की पगरमा ये लिवनियांस की आशिकांस की और दशपी ये बादशाहांस की पना मद मलंगे ये डिर पमीना मलंगांस की नशदा का आशिके नशदा का बादशाह है नशदा का मलंग नशदा का आशिके नशदा का बादशाह है नशदा का मलंग के नशदा का मलंग के नशदा। खामोश لجد كم تعليك يا أخرم انفاغة تعليك اخبائكم ولي كتنا مك حلال نيمة سنة مك حرام ووري توريانو سلا بانتشيري قاموش بچے مات ادرس راکے اوخ تو گبر سنگھ تا خو کانو تا پا کانیم ڈسکے غلشے گبرے کدہ دیکھ کانی پزے لٹوے ہم بپنے ماں ڈس پولے ولی چی تا تا خپا تھا چی 50 کو دور گاؤں میں جب بچارات کو روتا ہے تو ماں کہتے ہی بیٹی سو جا نہیں تو گبر سنگھ آ جائے گا تو کیا ہے سردار ولی ملک پنجابیانیم سا تانگ بانگ دودون ولی شولی ندستو پختو کی دے سردار سب گار اوزے پختو کی ہوئے پا پختو کی دا چھ 500 ملے لرے ماشون پکور کی جاڑی نمور ورطا ہوئی بچے اودشا اودشا گنی نو گب برسنگ بدے جو اندے ہو خوری سردار میں دیکھو ماشومان دا بو پنمو دا کئی ولی تا بووی سا بو او دی کتو دا گبر سنگ دیشت مانو خو پردیسو چی دا خپلم یریگی تاسو ما تا دوائی چی تاسو پا جون کی ستوره کری دا آخ تو تا پا جون کی ستوره کری دا دو گورا دا پولیس دیاری من پا غرونو کی نازدیو نه دا خوراک سشتا او نه دا سکنو دا پارو با پاسی دی پا دی تورو غرونو کی دیره کریو سردار دا خویم چی پولیس تا را بجوڑا اوکو غلیشا تا دا سنر را غلی چی پولیس تا را بروغ اوکو تا دا پولیس نالو نلی دلی دی دا غیشی تیری دی کتلی دی حسی لگی اے تا با دیبانی دا غصه ولی که دا غو طول ستامر گری دی گبری مگو ری خط گو ری ستاین علاوا تا ما بندی دا طول بندی او کریشارا بندی وی تو جو دکل پشیشه که گورم رو دخبل زانم را دبت خکاری پجون که دی پا پیل زل ریختیاویل سردار ما خو حقیقتوی خو یو بل حقیقت موری اه سندا تلارشا منگی دو بورا دکا اوه تا تو ام گوگو تلارشا مگده در روٹه بندو بسوکا اه سامبا تلارشا و لامبا دخلو بوینده ندل ترازی
او گبرای راځه چې مو ته د مینې یو دوه درې خبرې وکړو. سردار زنانه در سره ولاړه ده او د زنانو کارونه مونږ باندې کوي. رښتیا وایي که رنې که مونږ خو ټول سړي یو. غلی شئ د پیشو بچو، ولې دا تاسو ته زنانه ښکاري؟ دا خو ستاسو پلار دی. د ټوپۍ ته وګوره، د جامو ته وګوره، د سپلو ته وګوره، د انداز ته وګوره، او بیا د سینګار ته وګورئ. لاړ شئ، ورک شئ زما د مخې نه. میرے شہی زمان دے مخینا ہوں خوشی دا چا دا ما دا والی اگوڑا با دیا گا پلارا گا گی مخشا ویری شوڑا خورانا یہ دکلی خلقو سما یوا خبر آو رائی چا گبر سنگ لکلنگ ورکو نکو سم میدی پا خودی چه ملنگ بدلتی جور دما گبر سنگ پا کداشی کلنگ اغشتل دا زما کار دی لو گوری تاسو دا بارز سونه کار را کوم دا سچی دی دا هر سما کلی دی گبر سنگ اسی کتو دی کری دارا تو با دنگر دے گبر سنگ زانیہ سے گبر سنگ جوڑ کرے رے دا ہر سو دکون او کلم اگشتل دا زپا خفل کانین کے نبانا کلم با پاکی ولی علی دا کلی خلقو سمای و اعلان وو رئی او پا کلو و بونو باندی وو رئی دا گبر سنگ لچا کلم ورکو نو کسم میرے پا خودی چه ملنگ با تی جوه کم ومری دا بوی شوی وی دی بیگور گمری تا دی گور او نخری دی اوسم تاسمان سر دقا کی زدی دا بمبرا ری چاہتا ہوئی را نشی تغاواو کم کنا زبرا دیرو ما شکونا دیر سو وقت کارا ما وی زدی بمبری پتاو سوک سکی پتا خدا وقت تیر دی جوبنو زما دی زما کو جوبن ستا دی کنا نو چیل زما یاو وی چکا گرو میرے میں تابانی بما سر کر زغلی وی قربانو طول بدا بس کاپے گر دے کاپے میدانو نو کی خبرین کی دا جوبن خمام تیر کر دے و سوکم چه زنه شما نو خواهم خدا کافیانو که باس بدلوم گرو تا کارونه نشتا آسه دادا نماشو که جوره کردی دا Thank you.
ولی اشنا کادر دنه ملاویگی کسا نا مارا کم ده کار با دونو دفتر رو بانده او گرزه امزان لم اخپه ماته که نوکاری کم ده مارا چی نوکاری ده تنه ملاویگی نو که بسا نو ده گوره نه ده سوچو نسل اکو اون ده کسوچ خوزه موره ما کنه جسب اکو نهار با تیره و نهار با گرزه نو ساو کم زمان پا قسمت که بیدا ناری دی کلی واشنا قسمت خو که تکل خر ده که پسواری ده شی سا مطلب مطلب ده چه نوکره نی نشتا واشنا چه پسی در سرنی و تعلق ده نی پا دی ملک نوکره چه تا دی دا سما تا ده او آئی کنه چه زبا او سکو اما مونگ چه سکو آقا بتن که ولی داس او سکو آئی مونگ چه سکو آبا و سوی نی رازه مونگ سره یاریگه ما بانو لالیمانو تازو خواه اصاره اویشتو نسوک پاسانا چاله پیسی ورکی نوالی پا پیسو بانی سوک موری کیسا ولی نکی نل سبو بخلگو نا پا زور پیسی اخلی پا زور تپری دا دا خبری نازا چی دا سی زیلا دی بوزما چی دا یار دی ورکیشی دا بلا کم زی دا زخصی او کتا پاکنی ما کئی اوائیم او کچار بیتا روبائی کب گتے اوائیم
زما پشانی سوک پا دنیا کی بادرنگ والی شنا مرچ کی واخلی اے تورے دا تورے دے چاتو ویلا چور لندیا تورے دے تمال دی ویلا تم ویلی مڑی ما ویلے چے تورے 500 روپے کیلو دی دا معلومات نکوڑو ستاپ دی سر دی الکا بری تو دا جنے خوڑے را غصہ نہ کرا چی تو ورطا تورے تورے کے نوالی دا بمینہ نہ کیسا الکا بری تو دا جنے واللہ زما دیر خوا دا مشوارے دی بندہ کمڑا دا زما خوا خدا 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 یا لکا تشوی ارگانو چوکی ما بہت مزہ آتا ہے رہی قربان نن کو ڈیر دمی نے پا موٹ کے دیر کمکلی تو گرو نن کو ڈیر دمی نے پا موٹ کے اور کمکلی دمی نے پا موٹ کی نیم تا ڈسکوری چینل نہ دیکھتا لے
په ډیسکوري چینل کې یو پیرنګي چې هغه قسمه قسم ته نه ورخوري مارانه غخوري للمانانه غخوري چندخانه غخوري شمشته غخوري نو ما دا سوچ وکړو چې د ډیسکوري چینل والے خيار جوړېدای شي نو ګبر سنگ ګبر سنگ والے خيار نشي جوړېدای مونږ به دا ګلونه سو چې ګیاګانې مخورو رو شو کوه د نهارې نمرې نه کلنګ پسې تللې دي اوس به راشو وبیا پورې ډک پشي خیال کوه سردار اټن دې نسواره چولی بس چپ او سامبا څنګه چل دی کلنګ دې روړو او سردار کلنګ مې روړو کم دې ته خو خالی لاسونه راغلې خالی لاس نه ما کلنګ دار دا کلنګ دی دا څه خو څوک ملنګ له خیرات هم نه ورکوي تا خدای تبا کړه دا تا مله کلنګ راړو اخ سردار چې زه کلي ته لاړم او ستا نامه مې ورته وویشته چې د ګبر سنگ کلنګ راکړه ای وی چې دا ګبر سنگ لا کوم بوتل دی بس دا یې راکړه نو هغې ما ته بوتل وی او ته ورته خندل نو چې هغې ما ته بوتل وی نو تا ته خو مې بیا کولر ولې نه وی دا خبره یاد ساتئ امان گھر سے لے کر شیر گھر تک جتنا علاقہ ہے وہ گبر خود سنبھالتا ہے اگر اس میں سے ہم تھوڑا سا ناچ پاتا ہے تو کیا کوئی ظلم کرتا ہے کوئی ظلم نہیں کرتا غلط لاڑی سردار پختو کی شاہ خلو دے ماتا شاہ مست بدی میری اکڑا تدی ترجمہ بزما پلارو کی کلنگ وی ملنگا کاشی رام کی دلان دے سردار زمانوں گل عمران دے کاشی رام نہ دے راشا لگا دا بورا را سروں سالا گل عمرانا دتا دا کلنگو خیا چی دے دا کلنگ روڑو جو چلیز دکی او خیا کلنگ کی دا سروڑی ګبر یو کسانډه څه مطلب مطلب دا چې واخی د تروړې دي پرې نه سردار په دې وخو کې یو لالم دی یو انډه اپرین سپاس نه نو ته ماته دا وایا چې دا به دا نیکه مې خوري کدا غنی کبا می خوری کدا نیاب می خوری کدا زناور بخوری کنا گبر سنگ می یواز خوری و سردار دام شکر دے چھ پٹولا مانگر کرا تا یو گئی ملو شوا دیر وگر سے دا یا می ولے یو پن وا خو کو مل چھ دا گئی رانا ماتا نشی چپ زتا تا انام در کوم ما تا خواهد راشا راشا دیرالا دیرالا یو اگه پرینانا پرینانا دے خواشا پرینا چی دید آپ پر میچن اوڑے کی اب دا دالا رکا خواب ہوئی کئی پچھو روٹے بوکرو نم دی پا کندو کی نزے گی گبر سی اور کلنگ سوک در کئی نا مخ کشا گبر سین کچھ اتا مخ کی گوار نا دے باتی شاید دے پیر غر کا نا سنی لکھا دا پلت سخت تو سٹی راتا خوب کرو یا ګورو څنګه خیر زما دا ورو سنت دی څه ډانسران ته سرشتو کنه
داسې معشوقې راته وښیم که نه چې ته حیران شي او که نه زه وایم چې پروګرام ډېر ښه شي زما ډېر لرې نه مېلمانه راغلي دي زما داسې چېره ده که نه چې زه دربرم که نه نو ستاسو ټول محفل به ورته حیران شي
واخلي ٹماٹر واخلي الوگان واخلي والی ٹماٹر والی پیاز والی الوگان کچالان والی تورے کدو واخلي ولا کلڑ میا سبزی والا تو گورے پسند جو ہے وای دا پرشتہ پسند تی دا تورے گا بادرنگ والی شنا مرچ کی واخلي اے تورے بہت مزہ آتا ہے رے قربان نن خو ڈیر دمی نے پموٹ کے دی کمکلی تو گروی نن خو ڈیر دمی نے پموٹ کے او کمکلی دمی نے پموٹ کے نیم تا ڈسکوری چینل نہ دے کتلے پا ڈسکوری چینل کی او پیرنگے شکا قسما قسم تنور خوری مارا نغخوری للمانا نغخوری چندخان نغخوری شمشتے غخوری نما دا سو چکلو چی دا ڈسکوری چینل والے اخیار جوڑی دے شی لگبر سنگ گبر سنگ والے اخیار نیچی جوڑی دے مون بدا گلو نسو چی گیاگانی مخرو روشو گوا دا نهار نمری نا کلنگ پسی تلی دی اس پراشو او بے اپری ڈک پشی آخ خیال کو سردار اٹن دن اسوار چولی بچت او سامبا سنگے چل دے کلنگ دی روڑو او سردار کلنگ می روڑو کم دے تو خو خالی لاس نراغ لے خالی لاس نیما